روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ثم ما بعد در رمضان المبارك مشتا او زمنگا هم در رمضان مبارک مشتا پبارک درسونه شروع داغه بارک هغه مهم خبره شروع مخک من د شیخ احسان الله ساجد سره به یو څو مسایلو کې خبره کړې وي. بیا هم د عبادتونو مبارک چې رمضان مبارک مشتا کوم عبادتونه دي یا داغه من کوم درسونه خلو په هغه بارک مې یو څو خبره کړې وي. نو یو ځل بیا هم موږ سره شیخ صاحب احسان الله ساجد په استودیو کې دی. داغه نه به د رمضان مبارک د میاشتې کوم درسونه چې موږ ته راخی یا په هغه کې چې کوم عبادتونه دي د هغه باره کې یو څو خبرې کړې وي. په هغه کې د قرآن کریم د تلاوت د هغه فضیلت موږ تاسو ته ذکر کړی و. د قرآن کریم تلاوت یو مهم عبادت دی چې په رمضان میاشت کې باید مسلمان ورته ډېره توجه وکړي. همدارنګه د رمضان مبارک میاشت کې سخاوت او په هغه کې بل چاته ورکړه انفاق او صدقه کول د هغه باره کې هم ډېرې خبرې کړې وي. همدارنګه دعا چې یو ډېر مهم عبادت دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وایي چې الدعاء هو العباده. دا دعا چې کوم دی دا عبادت دی. د هغه باره کې هم شیخ صاحب محترم موږ او تاسې ته یو څه خبرې کړې وي. نو یو ځل بیا شیخ صاحب ته راګرځو ورته وایو که یو څه نور عبادتونه چې د رمضان مبارک میاشت کې موږ ورته متوجه شو موږ او دا لیدونکي ترېنه مستفید شي که هغه کې راته لږې نورې خبرې وکړي نو موږ به هم ترېنه مستفید شي او لیدونکي به ترېنه هم فایده واخلي. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین. اما بعد ستاسو ډېر بهترینه پوښتنه ده چې په رمضان مبارک کې کوم هغه عبادت دي چې هغه هر مسلمان پکار ده چې د هغه ډېر اهتمام وکړي په دې میاشته کې. موږ په تیر پروګرام کې درې عبادات ذکر کړي وو د قرآن مجید سره تعلق قائم ساتل او بیا موږ دا خبر هم کړی وه چې قرآن مجید سره تعلق قائم ساتل د دې ډېر مختلف شکلونو صورتونو هم کېدلی شي. خپله تلاوت کول یا د بل چا د اورېدل. ځینې وخت یو انسان په ګاډۍ کې رواني نو په کار داده چې دا وخت دیم ځای نه کړي یا خود الله ذکر وکړي او که یاد د قرآن مجید په یاد وي د هغه تلاوت وکړي او که چیرې نه یاد نو کم از کم کیسټه ولګوي او قرآن مجید واوري. ځکه د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه په حدیث کې دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به ځینې وخت د بل چا تلاوت هم غوږ نیوي. نو هغه پیغمبر چې هغه پر هغه باندې قرآن مجید نزول شوی دی هغه د بل چا تلاوت ته غوږ نیسي. نو په کار داده چې موږ هم او خصوصا په اوس وخت کې ماشاءالله په عالم اسلام کې داسې بهترین قراس ده ائمة الحرمین ډېر شایسته اوازونه. نو په کار داده چې دا موږ واورو. بلکې امام مالک رحمه الله هغه به په مسجد نبوي کې سر وکال د حدیثو درسونه وه چې کوم وخت به روژې میاشت راغلل نو به د حدیثو درسونه هم پرېښول او دا به یې ویله چې دا د قرآن مجید میاشته ده. نو دې سه دا معلومېږي چې انسان په کار دا ده چې ډېر ټایم ورکړي د قرآن مجید ټایم ورکړي او کله موږ چې دا خبره وکړه چې کم از کم یوه پارې تلاوت خو په کار دا ده چې انسان خامخا وکړي. عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه حديث دي بسي بخاري كده موجود دي نو نبي عليه السلام ده توفر ما يلشته ده سوال وكي چه ده الله رسوله زده غوارما چه قرآن مجيد ختم كم پسونا وحكي ختم كم. نو نبي عليه السلام ورتوفر ما يلشته پمياشت كي يوار ختم كم. نو اغور توفر ما يلشته صحابه اكرامو همت خو زياتو حوصله لوړې وې قرآن مجید سره تعلق زیات و د دین و د اسلام د پاره به دوی ډېر زیاتې قربانیانې هم ورکولې او وخت به هم ورکوي. نو هغه ورته فرمایي چې د الله رسول زه دا غواړم چې په کم مدت کې ختم کړم. نبی علیه السلام بیا ورته فرمایي چې په میاشت کې دوه وارې ختم کړم. خو بیا هم د ده هغه سوال و چې د دې سوم په کم مدت کې زه د قرآن مجید ختمول غواړم. دغسې موږ دا هم ویلي وه چې په دې میاشت کې پکار داده چې انسان ډېر زیات کوشش وکړي چې د فقراو د مساکینو سره تعاون وکړي.
او نن سبا کوم وګورو موږ د پښتنو په معاشره کې داسې ډیر خلک سته، کونډې سته، یتیمان سته، مسکینان سته، ځینې وخت به هغه ستا همسایه وي او هغه ته به د ډوډۍ او د خوراک او د پیشلمي او د روژه مات لپاره به د هغه سره پیسې نه وي او هغه بندوبست به نه وي د خوراک، او انسان بالکل بې فکره بې سوچه او دا غافله وي چې دا به د ده سره به د پیشلمي او د روژه مات پیسې وي که به نه وي. نو د دې انسانانو هم ډېر سخت هغه راغلی دی چې یو انساني او د هغه همسایه چې هغه یو شي ته ضرورت لري او دی دغه تعاون نه کوي. په کار دا ده چې په دې میاشته کې نه بلکې په سر و کال په عام وختو کې موږ دا خپل عادت وګرځوو چې د خپلو همسایګانو سره ښه وکړو او د هغو ته تکلیف نه ورسوو، او عموم عام فقیرانو، مسکینانو، یتیمانو، کونډو د داسې خلکو تعاون وکړو. دا هم د دې میاشتې په اهمو کارو کې کار. شیخ صاحب، تاسې یوه خبره کوئ، ډېره ښه خبره ده، د قرآن کریم تلاوت کول همدارنګه نور عبادتونه هم. زمونږ استاسې په پښتنو معاشره کې یو بل داسې یو کمزوری فکر د ځینې خلکو سره شته چې موږ کلم دا خبره یادوو چې د قرآن کریم ډېر تلاوت کول، قرآن کریم ختمونه کول، نو داسې فکر کوي چې لکه زه خو دومره تکړه نه یم چې قرآن کریم دومره زر زر ولولم، یا په داسې الفاظو باندې په کوم چې بل تجوید کې پلانکی قاری صاحب وایي یا پلانکی قاری صاحب وایي. هل لا تعشر زلان هاي وحديث كيف رماي يو رواية داسي دي الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه له أجرا. كذا سيو حديث دي نبي صلى الله عليه وسلم فرماي هغا سوك چه قرآن كريم تلاوت كي أو دا دا قرآن كريم دا پورة تجود سر لولي خما هره دا قرآن كريم پا تلاوت كي نو دا بدا الله رب العالمين دا غنز دي ملايكو سري السفرة الكرام البررة در الله رب العالمين كم مقربين دي داغوي سربي. والذي يقرأ القرآن وهغا سوك چه قرآن كريم لولي ويتتعتع فيه خوش قرآن كريم كي بنديگي بنديگي لكا سيي نشي ويرين لكا واسمونغ استاس من كوني كزين خلق وي چه ولا زم اخو جبا پیرد دور بانده ناوري دا يو خلط فكرة و نظرية دا چه زمونغ استاسي پا باج خلق وسرشتا نا سمرا چه تا کوشش اتحاد که غمرو الله تعالى بتالا اجر در كي چه زردوی و الله تعالى بدير اجر در كي که چیرته ورپکې بند کېدلې نو عائشه رضی الله عنها د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا حدیث روایت کوي وایي چې لهو اجران، هغه دو اجرونه وي. علامه کرام به وایي چې اجر التلاوه واجر المشقه، یو اجر به الله رب العالمین په تلاوت ورکوي چې دوی تلاوت کو او همدارنګه ورپکې د دوی کوشش کو د الله رب العالمین د کلام تلاوت یې کو، او بل اجر به الله رب العالمین د دې په دې تکلیف ورکوي چې دې تکلیف رسیږي دای صحیح نه شي ویلی کوشش کوي په صحیح تجوید سره وایي دواړو باندې الله رب العالمین دې ته اجر ورکوي. نو مطلب دا چې کوم انسان د کوم خلکو دپاره د قرآن مجید تلاوت کول مشکل وي، په کار دا دی چې دوی نور هم خپل تعلق ورسره زیات کړي، ځکه د ده دپاره ډبل اجر دی. ډبل اجر دی. او دا خبر هم زه کول غواړم چې اسلام یو کامل دین دی، یو شامل دین دی. په هغه کې د عباداتو خپل مقام دی، په هغه کې د یو چا سره احسان کول هغه خپل مقام دی. ځینې خلک دي هغه وایي بس د صدقه او د خیرات هغه دپاره دونه مشکل وایي مال و دولت مره نه غواړه نور چې هر څه غواړې راځه. نو موږ دا وایو چې دا خو د الله حق دی، عبادات چې دي دا خو د الله حقوق دي او دا د انسانانو حقوق دي. انسانانو حقوق دي او الله رب العالمین په دې باندې ډېر سخت خفه کېږي چې ته د هغه حق ورکړې، د انسانانو حقوق نه ورکړه. بلکې چې الله رب العالمین د انسان حق نه معاف کوي چاته، تر څو چې ورته انسان نه وي معاف کړی، او دا هغه حق دی چې الله رب العالمین په بل انسان فرض کړی چې دغه سړي ته به حق ورکوي، ځکه ما به تا احسان کړی، تا مې انعام کړی، ته باید چې زما شکر ادا کړې. د الله رب العالمین شکر بیا په دې کې دی چې ته د هغه شان ته نفقه ورکې او دا غدا چې تعالی کمال تر کړی دا غنه نه تاسو ته صورت الحاقه کې الله رب العالمین د جهنميان مبارک چې فرمای چې لم نکو من المصلين ولم نکو نطعم المسكين. دلته مفسرین دا وایي چې دا دوا کارونه ولې ذکر کړی دي، وایي جهنميان ته چې وویل سي چې تاسو کوم هغه کار کړی و چې در دې جهنم او در عذابو پرې راورسولاست، نو دوی به وایي چې موږ منظونه نه وکړي او د مسکینانو ته هم ډوډۍ نه ورکړي. نو مفسرین وایي د دې باره کې ډېر زیات تعلق دی.
عباد المنسدي دا الله حقه دا الله حقوق ممنور كده بدنيا او دا مسكينان او دا انسانان حقوق ممنور كده نو دا مياشتا چه دا يواز دا عبادات مياشتا ندا عبادات مياشتا هم دا او دا دي سرا سرا دا احسان مياشتا هم دا انسانان سرا شك وال دا دي سرا خصوصا بيا سلا رحمي مياشتا دا دوستان سرا شك وال دا مسايقان سرا شك وال نو دې خبر ته موږ اشاره کړو دا غس کوم عبادت دي چې په دې میاشت کې په کار ده چې دا ډیر زیات اهتمام وسی هغه قیام اللیل د شپې عبادت حدیث کې راځي چې د فرضي عبادت او بعد د ټولو زیات فضیلت چې د کوم منځ ده راغلي هغه ده قیام اللیل ده راغلي قیام اللیل څو نمونه دي قیام اللیل هم دې ته ویل کېدلای شي صلاة التراویح هم ورته ویل کېدلای شي صلاة تهجد هم ورته ویل کېدلای شي ټول دغه یو لمونځ دی کوم لمونځ چې د ماخصن د لمانځه بعد ادا سي د سعاد د لمانځه پورې په دې وخت کې دا ټوله د شپې عبادت دی د دې ډېر زیات فضیلت راغلی دی په عام وختو کې هم او په روژه کې هم د دې ډېر زیات فضیلت راغلی دی بلکې که موږ وګورو اول آیتونه چې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې رانازل شوي وو په هغه کې د دې امر سوی و قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتل القران ترتيلا دلتم الله رب العالمين ده قيام الليل او ده قران مجيد ده تلاوت بترتيل سرا تدبر بشايسته طريقه باند ده شبي ده عبادت او ده قران مجيد تعلقهم دي راغلي دي بل رسول الله صلى الله عليه وسلم عادته مباركم داو اخو بشي ده شبي عبادتكم بدير شايسته انداز باند د حذیفه رضی الله عنه حدیث کې دی وای رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ د شپې عبادت کوي نو په لمانځه کې د فاتحې بعد سوره بقره شروع کړله د ټول تلاوت وکړي بیا دغه بعد آل عمران شروع کړي سوره آل عمران د ټول تلاوت بیا دغه بعد النساء سوره النساء دا کوم وګورو تقریبا 15 پاره د دې سره جوړیږي پنځه پاره په یو رکعت کې د سونه وخت نبی علی السلام ورکو او د دې سره علاوه نبی سم تلاوت اندازوم دا سنو کله موږ ستاسو په ډیر جلدی باندې تادی باندې وای نبی سم تلاوت په د تفصيلات کې دا سره راځي چې نبی سم کوم وخت جنت سره متعلق آیاتونه او نعمتونه او التبه د الله سره غوښتل کم ځای چې جهنم او د عذاب ذکر به او د هغه ځای کې په پناه غوښتل د الله سره نو زما مقصد دا دی چې د شپې د عبادت په کار دا چې په دې میاشت کې موږ ډېر زیات اهتمام وکړو په دې باب کې نورم حدیث راغلی دی کله مخکې تاسو یو حدیث اشاره هم وکړل چې من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه کوم انسان چې په رمضان مبارک کې قيام الليل وكي ده شبه عبادت وكي نو با إيمان أو با احتساب ده ثواب أو ده أجر با نيت باندي نو الله رب العالمين ده طول قناه هنا معافى وبا دي آيات كيوم ده رمضان ذكر راغلي دي مطلب كم إنسان چه طول روجة كي قيام الليل وكي أو دوما خبر زا دلتا دا كوال غوارم زني خلق دي آغا دا سوال كي ورسول الله صلى الله عليه وسلم خبا جماعت سر دا المنزله دي كاري نو موږ ولې موږ ته ودی واس چې دا لمونځ په جماعت سره ادا کړي اوله خبره دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په جماعت سره کړی دی دا لمونځ په حدیث کې راځي نبی علیه السلام صحابه کرام ته دا تراویح لمونځ یا قیام الليل لمونځ دا په جماعت سره ورکړی دی غالبا درې ورځې درې شپې سره رمه شپه نه دی راوتلی صحابه کرام په انتظار دي کوم وخت چې بیا ورسره نبی علیه السلام د سر ملاقات کیږي او نبی علیه السلام ورته فرمایل چې زه ځکه نه راووتلم چې د الله رب العالمین دا المنز په دې کیفیت او په دې شکل او صورت باندې سلام نفل المنز دی قیام الليل نفل عبادت کوم تر په جماعت سره نه ادا کیږي خدا واحد نه نفل المنز چې هغه په جماعت سره ادا کیږي نو وزه د دې د سنرا وطن م چې زو به ردل م چې دا الله رب العالمین پر تاسو باندې فرض زکه فرض کی چې الله رب العالمین دا ډیر خوش سو نو د دې د زکه نبی علی سم پر دې امت باندې مشفق او رحیم او
المنزونه خو پنځوس فرسي او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم بار بار تلی الله رب العالمین ته چې زما امت به دا دونه منزونه نه کې ادا د امت ډیر غم او فکر ورسره وو ځکه چې یو شی فرسي بیا خو په هغه کې کوتاهي ناممکنه ده انسان پکړ کیږي پر انسان ته الله رب العالمین د عذاب ورکوي سزا ورکوي دومه درمه خبره زه د قیام الليل په باره کې دا کول غواړم چې دا عبادت تاسو ادا کوي انفرادي طور پر تاسو ادا کولای شي خو په جماعت سره ادا کول ډیر فضیلت لري په دې باب کې یو حدیث هغه بیانول غواړم سنن ترمذی کې موجود دی رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې فرمایي چې من قام مع الامام حتى ينصرف كتب له قيام ليله وكم انسان چې د تراوه په لمانځه کې د امام شاته ودرېږي د اول صدر اخره پورې نو الله رب العالمین د ته دونه ثواب او اجر وکړي کله غواکې ټوله شپه چې د الله عبادت وکړي او ځینې مرګري هغه داسې هم کوي چې د امام سره تر اخره پورې ولاړي چې کوم وخت هغه د وتر لمونځ کوي دی ولاړ شي نو احتیاط قسم نفلي هغه هم نفلي لمونځ دی څوک یې ځان د یوازې ځان سره ادا کولای شي خو د امام سره هغه هم ادا کړي نو پر دې حدیث پر شپ پوره عمل راځي چې دی به حتی ينصرف کوم وخت امام مطلب بالکل د لمانځه څخه فارغ شي او راوځي دی په هغه وخت کې راوځي بل مهمه خبره هغه زه دلته دا کول غواړم چې ځینې خلک دي هغه په فرضي لمانځو کې کوتاهي کوي په دې میاشت کې دا ډېره خطرناک خبره ده ځکه روژه دام د اسلام یو رکن دی د اسلام په پنځو ارکانو کې یو رکن روژه ده د دې څخه مخکې او ډېر مهم رکن چې دی هغه لمونځ دی که یو انسان په روژې پوره ونیسي او په صحیح طریقه باندې ونیسي بیا هم د ده کوتاهي او تقصیر هغه په لمانځه کې دا ډېر د خطرې خبره ده ځینې خلک یې سهار لمانځه ته نه سهار لمونځ په جماعت سره نه ادا کوي څونه خطرې خبره ده یا نور د غرمې لمونځ یا کوم وخت چې دی په کاروبار کې په یوه بې کوم وبې کوم هغه جماعت لمونځ دسه ولاړ شي بلکې یو حدیث کې دا هم راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې څوک کوم انسان هغه د محسن لمونځ په جماعت سره ادا کړي ګوا کې نیمه شپه د الله عبادت وکړي او چې په دغه شپه کې د سهار لمونځ په جماعت سره ادا کړي ګوا کې ټوله شپه ته د الله عبادت دا اوسونه مهمه خبره ده چې په دې میاشت کې یو داسې شپه ده چې په هغه کې دغه یوې شپې عبادت د زرو میاشت عبادت څخه افضل ده یا د انسان د ټوله عمر د عبادت څخه افضل ده او یو انسان د عادت وګرځي که ټوله شپه یو انسان د الله عبادت نس کولی دا کولی شي چې په ځان سره د احد وکړي دا وعده وکړي زه به د هره شپه د ماخستن او د سهار لمونځ په جماعت سره ده او زه به په دې میاشت کې تراوه لمونځ په جماعت سره ادا کوم نو ګواکې ټوله شپه ته د الله عبادت وکړي نو ته په قانتینو کې هم راغلې په د قیام الليل په کولو کې هم راغلې او دغسې په هغه انسانانو کې ستا شمار وسو چې تا ټوله شپه د الله عبادت کړي په دې شپو کې د قیام د ليلة القدر شپه هم ده دغسې اخرنی کوم عبادت په دې باب کې ذکر کول غواړم چې دا هغه عبادت انسانان ډېر اهتمام وکړي هغه د الله ذکر او عجیبه خبره دا ده سره د دې چې دا هغه عبادت دی چې دا هغه ډېر زیات فضیلت راغلی دی د انسانانو غفلت په دې باب کې دغو نه زیات دی او ډېر اسانه دی خوله شورول دی وخت نه اخلي هر کار چې ته که روان یې که ناست یې که پروت یې که په سفر کې په حضر کې په هر حالت کې دا ژبه شورول د الله رب العالمین ته ډېر محبوب عبادت دی په دې باب کې یو عجیبه حدیث راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اے صحابه کرامو اے تاسو ته داسې یو عبادت نه دروښیم چې هغه د الله رب العالمین ډېر خوښ او په دې باندې د انسان ګناهونه معافي شو او اذکاها عند ملیکه وارفعها في درجاتكم فدي بند انسان مقام او مرتبه كثير الوريش وخير لكم من انفاق الذهب والفضه دي سم بهتر عبادتي شي انسان سرو سبين سرزر سبين زر الله رب العالمين بلاركي انفاق او ورك
د دې سوم بهتر عبادت دی چې انسان د کفارو سره مخامخ شي او بیا د هغو سره جهاد وکړي. نو صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین ورته فرمایي چې ایته الله رسول داسې یو فضیلت ولا عبادت دا مشتوه شی. نبی علیه السلام ورته فرمایي چې د الله ذکر. نو دې د وجې سه د الله ذکر دا معمولي عبادت نه دی. قرآن مجید کې الله رب العالمین فرمایي چې والذاکرین الله کثیرا والذاکرات اعد الله لهم مغفره واجرا عظیما. هغه خلق چې د الله ډیر ذکر کوي، هغه ښځې چې د الله ډیر ذکر کوي، د دې دپاره الله رب العالمین څه تیار کړي دي؟ اعد الله لهم مغفره، د دې بخشش، د دې ګناهونه الله رب العالمین په دې باندې ورژوي. و اجرا عظیما، ډیر بې شمار لا متناهي د دې ثواب او اجرونه دي. نو که یو انسان د عادت دا د ځان سره عهد وکړي چې په دې روژه کې به زه د قرآن مجید سره هم تعلق ساتم او دغسې به زه سخاوت او د خپل مال به د الله رب العالمین په لار کې ورکوم او دغسې به د قرآن مجید سره به زه تعلق قائم ساتم، دعاګانې به کوم، قیام اللیل د شپې عبادات به زه کوم، تراوح لمونځ به نه پرېږدم او د الله ذکر به کوم، نو دا انسان دا یقینا په کامیابو انسانانو کې دی شمار. جزاک الله خیر شیخ صاحب، د روژې باره کې خو بحث مباحثه کول او مدرسه کول ډېر زیات خوند کوي. دا چې زموږ سره وخت کم دی د دې حلقې یا د دې مدرسې، نو په همدې ځای باندې پروګرام پای ته رسوو. د رمضان کې چې کوم مهم عبادتونه دي لکه د قرآن کریم تلاوت کول، همدارنګه سخاوت کول، فقرا او مساکینو ته ډېر زیات اهتمام کول، همدارنګه د الله رب العالمین نه دعا غوښتل، او همدغرنګه قیام اللیل د شپې ودرېدل، تراوی، او همدارنګه څومره چې فرضي عبادتونه دي په هغو کې لا زیات کوشش کول، دا مهم مهم عبادتونه دي. د دې میاشتې چې شیخ صاحب موږ سره د دې او د نورو عبادتونو ذکر وکړو، الله رب العالمین دې وکړي چې موږ او تاسې ټول همدغه عبادتونو ته زیاته توجه وکړو او د خپل دغه د رمضان میاشت په دې باندې ښایسته کړو. الله رب العالمین دې شیخ صاحب ته هم اجر ورکړي. ډېر ښه معلومات موږ سره د دې عبادتونو باره کې شریک کړل، زموږ ته تیزي په دې باندې راکړه. وصلى الله وسلم على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. شم مبارك دي مسلمان دا رمضان مبارك، سلوي احسان دي لا سبحان دا رمضان مبارك.